بسم اللہ الرحمن الرحیم. مانوم ڈاکٹر بلال اور دلتا ریڈنگ ہسپتال کے ایز اے چلڈرن سپیشلسٹ کار کوما ما کوالیفیکیشن MBBS اور FCPS in children and basically as a children specialist پوزر باندې یم ماشومانو عام بیماریانو نه علاوه چې کوم ما سپیشلیټي دا هغه ماشومانو معده جگر بیماریانې دي چا فرسٹ ٹائم خیبر پختونخوا کې LRH کې فرسٹ ټایم انټروډیوس شوی ده. نو دې بیماریانو حواله سره سهار او PD نه علاوه مونږ مزدیګر د 4:19 تر 10 بجو پورې پرایویټ هم پریکټس. نو چې کوم عام بیماریانې دي اسپیشلی د معده جگر لایک دستونه شول، ټایفاید شو یا اکیوټ هیپاټایټس شو کوم دا پیله یرکان وایي که نه، نو دا مونږ ټول ټریټ کوو. لیکن چلډرن سپیشلیسٹ وي یا مونږ ټول ډپارټمنټ والا دا ښه طریقې سره ټریټ کېږي که نه، علاج یې کېږي. چې کوم د ما سپیشلیټي حوالې سره کوم فوکس دی دا په داسې بیماریانو باندې دی چې ډایګنوز مس کېږي یا مینجمنټ پراپرلی نه کېږي. نو دا بیماریانې کرنیک هیپاټایټس دی او کرنیک هیپاټایټس کې اسپیشلی هیپاټایټس B، هیپاټایټس C چې دی اوسه پورې دا کنسیپټ و چې د علاج ماشومانو کې نه دي کول پکار. یا اوس ریسنټلی داسې ګایډلاینز وو چې دوی به ویل چې 12 سال نه یا 10 سال نه ماشوم عمر چې زیات وي دې ټریټمنټ کول نه دي پکار. لیکن اوس ګایډلاین چینج شوي دي. نو اکارډنګ ټو ګایډلاین چې کوم ماشومان کرایټیریا پورا کوي نو عمر یې 5 سال 10 سال نه 5-6 سال نه زیات شي نو علاج اوس پاسبل دی. نو که ان ټایم علاج وشي نو لیټر آن ماشومان چې لویږي د کوم کمپلیکیشن دي نو آبا کم ډیولپ کېږي. دویمه چې کومه بیماری ده عام بیماری ده ورکوټه ماشومانو کې ماشومان چې څنګه پیدا شي عام طور باندې دویم یا درېمه ورځ باندې ته حاضرې ورته وشي که نه. نو دا ځای عام طور باندې خو داسې چې 5-6 ورځ باندې یا یوې هفتې پورې چې لاړ شي ختم شي. لیکن کله چې دا ځای د 2 هفتو نه زیات شي نو دې پراپر ورک اپ کار دی. ایټلیسټ که نور ورک اپ نه وي دې کوم بلروبین ټیسټ دی ټوټل ډایرکټ ان ډایرکټ دا کول پکار دی. که چېرته ډایرکټ بلروبین لیول زیات راځي یا ډکو متیازو کم کلر دی هغه سپین راځي نو هغه چېرته لیټ کول نه دي پکار. ولې چې که دا لیټ شي خاص کر 2 میاشتو نه دا ماشوم واوړي نو دې علاج ډېر زیات مشکل شي. نو څونه زر چې ماشومان داسې ماشومان وي چې پیدایشي زیړی وي ورته او 2 هفتو نه یې ډیوریشن زیات شي نو دا چېرته لیټ کول نه دي پکار. نو څونه زر پاسبل دي ممکن دي نو دا تاسو LRH سره راولګئ. نو څونه زر راشي دې به دونه زر تشخیص وشي، بیماري به معلومه شي او دونه زر به علاج د ښې طریقې سره وشي. ولې چې لیټ شي اسپیشلی چې کوم کامن بیماری ده عام بیماری ده بلری اټریزیا یي. نو بلری اټریزیا چې څونه لیټ کېږي دونه باندې مشکلات زیاتېږي. دې نه علاوه ځینې بیماریانې داسې دي چې دا میټابولیک بیماریانې وایي. باقي چې کوم کامن ده ګلیکټوسیمیا ده. نو ګلیکټوسیمیا کا ارلی ډایګنوز شوه او ارلی مونږ علاج شروع کړو نو چې کوم پراګنوسس مونږ ورته وایو د دوايانو ته کوم ریسپانس کوي هغه ډېر ښه دی. نو دا مونږ ریکویسټ کوو چې کوم داسې زیړی وي پیدایشي زیړی وي چې 2 هفتو نه یا 15 ورځو نه هغه زیات شي نو کاینډلی هغه تاسو ان ټایم ریفر کړئ چې ان ټایم دلته مونږ سره LRH کې تشخیص وشي او پراپر علاج وشي. انشاءاللہ یہ مشکلات په فیوچر کې بیا مستقبل ډېر زیات کم شي.
دې حوالې سره به زه یوه خبره وکړم چې د دې بیماریانو ما سره 15 ماشومان دي، اسپیشلی ګلیکټوسیمیا. عام ګلیکټوسیمیا مطلب دا دی پیدایشي بیماری ده چې عام شودي ملک ته یا پیدي ته الرجی وي. هغه ملک الرجی وجه نه جګر کې نقص راشي او ماشومان یرکان ډیولپ کی زړې نو الحمدلله 15 وړه لیور فیلیر سره راغلی وو. لیور فیلیر مینس چې هغه جګر بالکل کار نه کول، 99% هغه جګر لاس شوی وو چې پراپرلی ان ټایم ډایګنوز شول. الحمدلله 15 وړه اوس ټیک دي. یو ایج دی تقریبا 2 ایئرز، 2 کاله عمر یې کابل نه دی او ولی صاحب ډاکټر وو نو خوشاله دی کافي. بل 3 ایئرز وو ایته ګلیکټوسیمیا وا کم درم ماشوم وو ته نیونیټل آیرن سټوریج ډیزیز وو. هغه الحمدلله اوس 18 months دی and he is doing well without complication. So again the message is please refer all those patients of neonatal cholestasis or prolonged neonatal jaundice چې ډیوریشن 2 وختونه زیات شي.